ماشاءالله ماشاءالله استاد ډېر ښه رنګ دی، ډېر مزیدار رنګ دی. په یو کواټر باندې دا تین سطح او چار پنج کړکۍ ده، دغه ده په یو کواټر باندې دا دواړه وشو. ډېر ښکلی رنګ دی، د بریټو مقابله رنګ دی، د بریټو مقابله دا نیم ګنر دی، شاګړه چولې دا دی لکه ور پرې وشو. ډېر مزهناک رنګ دی یار، ډېر ښکلی رنګ دی، بالکل په ګرنټۍ استاد خلکو له ورکوي، ځکه ډېر ښه رنګ دی. په نیم ګنر باندې دا یو طرف وشو، په نیم ګنر باندې ډېر ښه رنګ دی یار. Thank you.